تر صوبه د میګریشن د چاپو ځان ساتم حبیبا، تر صوبه شوړګو نه بایګان ساتم حبیبا، تر صوبه په جګو کې ز جگہ د خپل موتو کوم، تر صوبه ز دغلو نه خپل سامان ساتم حبیبا، تر صوبه د پردی پاسپورت کا پی ګرځو مزان سره، تر صوبه د خپل شران دیوال ساتم حبیبا، تر صوبه حبیبا زره جاس پتم ناس جمع، تر صوبه رور په جیل کې بندیوان ساتم حبیبا، زما په دې کتاب کې هیڅ ثبوت تا جب نشته دے، زلری دی جن سړی نه ځان ساتم حبیبا، گیاڑی کوم منیاگا کوم جگہ کوم، ارور میں سمر کی پیملی گلان بچان ساتم حبیبا.